دی ولی وشته پلار خواله کته دا سوچنه کو چې دې زمره وخت را ورسېږي غټ شوي او مطلب په پلار دې رس کو اوس د حسنین واشم د خپل پلا ولی وشته خپل مور دی ولی وشتله په یعنی په دې دوانو باندې دا دزی ولی وکړل دا اخر ولی سي مجبور شو د ټول حقیقت بزنه تاسو په دې ویډیو کې شریک کوم دا غي ونی ویډیو دا غل دا دا غ د خلی بیان دی هغه تاسو شریک کوم چې دا ولی دونه مجبور شو چې دا خپل پلا وشتلو ګران ملګرو خلک په دې سوشل میډیا باندې وای چې دا ټیک ټاک یو چې مکا و چاو چې پبجو ته مکا و چاو تاسو چا سوک سوای سوک سوای دا ټول خبرې دروغ دي نن حقیقت خبر تاسو په دې ویډیو کې شریک کوم نو ویډیو تاسو ته خیر کوی چې تاسو هم پوه شئ ګران ملګرو دا ماشوم چې کم تاسو ښکاری حسنین دا چې د عمر 14 کال عمر دی او دا په اووم کې سبق پوهې دی د به د رنګونو کار کولو چې د کله دغه کار کولو نو دغسې د پلار چې دی نو هغه به ګاډۍ موټر چا چلولو نو دا چې کم دی نو یعنی دا به پلار ته وی دا وایي چې پلار به ما باندې ډېر ظلمونه کول پر ناقه به یې وهلوم او دغسې به زه به چکر نه پرې هودم او ما ته یې څو ورځې مخکې دی نه ویلي وو چې ما چکر له زه ځم چکر له ما ته یې خال شو زه یې ووایم یا ماره کورنه بهر شپه وکړه ده ګرانو ملګرو د دغه اصلي خدا بیان دی خو چې دا به صحیح بالکل لکه دا خپلې خولین دا بیان ورکړی دی چې ما ته پلار قاریدو او ما ته په ټیک ټاک هم قاریدو چې مې ټیک ټاک مه کوه نو زه ډېر مجبور شوم په مونږ به ډېر ظلمونه کوله نو ملګرو نو تاسو د ټول ناول دا ویډیو وګورئ بیا به دانې پس زه خپلې خبرې کوم مور دې ولي وشته پلار خو والې سر مور په خطایې کې ولګي خطایې کې ولګي او جی لکه تا دا سوچ نه کوه چې دې دومره وخت را ورسېږي غټ شوي او مطلب په پلار دې ډس کوو اوس په دې خپل فعل باندې خفه یې او جی وایي خو را پستون باندې سر ډېر د بالکل دا خبره د کړې دي خو لکه دله په کار نه و چې د خپل پلار ویشتې وي ځکه د ډېر زیات زیاتې کړې دي یعنی د ځان سره زیاتې کړې د خپل چې کم د کور خلک د وی سره زیاتې کړې دي ځکه د پلار خو د دوی کور سرمایه وه او دغه د خپل لاس نه ویشتلو یعنی دغه په تمانچه تمانچه هم دغه وه او د پاغې باندې ویشتلو ګرانو ملګرو ډېر زیات ظلم شوی دی ځکه چې داسې واقعه هیڅکله نه وه راغلي او دا اوس پولیس ګرفتار کړی دی او د مور چې کم ونو ډېر خلک وایي چې هغه وفات شوي ده خو د مور چې کم د نوار نه ده وفات شوي الحمدلله هغه اوس صحت کې صحت یې ښه پوره ټیک شوی دی نو تاسو ټول ته دعا ضرورت دی چاهې ته ډېر ډېر دعاګانې کوئ چې دا صحت نور هم صحیح شي ګرانو ملګرو د یاسنین په اړه باندې دا لږ څه معلومات وو چې دا پلار لکه په دې وجه د طبقاریدو او دا چې دی د دماغ کار ونه کړلو خو بالکل ملګرو دا ښه غټ ماشوم دی دل نه و په کار نو بس الله دې په موږ ټول باندې خپل رحم وکړي ګرانو ملګرو دا وه د دې ټایم ویډیو چې ما وي تاسو سره هم شریک کړمه نو د ویډیو کتلو ډېر زیاته مننه چې چلته حادثه آباد وسئ دلوي الله فامان.